بسم الله الرحمن الرحیم. نننی ټاپک زموږ سره په ګریویټیشنل فیلډ دغه شانته ګریویټیشنل strength او weight changes with location باندې دی. نو اول راشئ ګریویټیشنل فیلډ. دا ګریویټیشنل فیلډ به څه ته وایي؟ The region around the earth in which any object feels gravitational force of attraction is called gravitational field. وی دا د دې ارت نه ګیر چاپیره داسې یو ریجن دی، علاقه ده چې په دې باندې دا ارت څه کوي، بل یو ابجیکټ څه کوي، ځان ته دا اټریکټ کوي، دا فورس اف اټریکشن دی. نو دا بل ابجیکټ دا اټریکټ کوي، نو دې فورس ته به څه وایي؟ دې ته به وایي ګریویټیشنل فیلډ. لکه څنګه چې عام موږه لکه یو میګنیټ واخلو، د هغې نه ګیر چاپیره داسې یو خاص علاقه یي چې په هغه علاقه کې که هغه بل میګنیټ راوړي نو په هغه باندې د هغه څه اثر وي، یا به دغه میګنیټ اټریکټ کوي او یا به دغه میګنیټ څه کوي، دا ریپیل کوي. نو دغه ریجن ته به دې څه وایي؟ دغه ته به دې فیلډ وایي. خو دغه فیلډ ته به بیا څه وایي؟ میګنیټیک فیلډ به وایي. ځکه چې میګنیټ دی دغه شانته که زه یو چارج باډي واخلمه، فرض که ما پازیټیو چارج باډي واخیستله، نو دغه پازیټیو چارج باډي ګیر چاپیره به یو خاص داسې علاقه وي که هغه ته بل یو چارج ته انټر کوي، نو په هغه به د هغې څه اثر به هغه فیل کوي. نو دغه ته د هغه څه وایي؟ هغه ته به د هغه الکتریک فیلډ وایي. دغه شانته د دې ارت نه ګیر چاپیره داسې څه علاقه ده چې په هغه کې دا ارت په بل یو ابجیکټ باندې څه کوي، فورس اف اټریکشن په دې باندې اپلای کوي، دا خپل سنټر ته راکاږي. نو دغه علاقې ته به دې څه وایي؟ دغه علاقې ته به دې ګریویټیشنل فیلډ وایي. په دې بوک کې داسې څه ورکړي چې یاره په سټارټ کې دا نیوټن د دې he was not able to explain the force of attraction between two bodies in physically. لکه مطلب میتھمیټیکلی ته دا کالکولیټ کړی د جی دا ویلیو، خو لکه ته داسې پته نه وه چې یاره دا یو باډي دا بل باډي څنګه اټریکټ کوي. میتھمیټیکل دا پروف کړی وه، خو داسې یو خاص فزیکل آیډیا ورسره نه وه چې دا بل ابجیکټ پر بل ابجیکټ باندې څنګه فورس اپلای کوي، دا څنګه اټریکټ کوي. نو بیا دوی خپل منځ کې کېناستل ډېر دنیا ساینټسټ او یو تیوري ته پیش کړله دوی، چې هغه تیوري ته به یې ویله فیلډ تیوري. فیلډ تیوري هم دغه موږ ته وایي چې د هر یو باډي نه به ګیر چاپیره یو خپل فیلډ تاوي چې په هغه کې به د هغه خپل اثر به موجود وي، نو هغه ته به د هغه څه وایي؟ فیلډ به ورته وایي. نو که ارت و د دې ګریویټیشنل فیلډ وایي، که چارج باډي و نو هغه ته به الکتریک فیلډ وایي، که میګنیټ و نو هغه ته به میګنیټیک فیلډ وایي. بل gravitational force is interaction between a mass and the gravitational field created by other mass. اوس دا gravitational force وایي سره دا انټریکشن دی د څه په منځ کې؟ د یو باډۍ او د بلې باډۍ د ګریویټیشنل فیلډ په منځ کې دا سره دا انټریکشن دی. خو دا انټریکشن به دا به همیشه اټریکټیو وي. نو د gravitational field at any point can be described by gravitational field strength. اوس دا gravitational field به موږ په څه طریقه بیانو؟ د دې لپاره څه ټرم دی؟ نو هغه دپاره ټرم چې دی هغه ته وایي gravitational field strength. او gravitational field strength به څه ته وایي؟ The gravitational force per unit mass is called gravitational field strength. چې کوم په یونټ ماس باندې چې څومره ګریویټیشنل فورس اپلای کیږي هغه ته به څه وایي؟ هغه ته به ګریویټیشنل فیلډ سټرینث ویلی کیږي. لکه دا میتھمیټیکل زموږ سره څه برابره ده؟ دا ډینوټ کوو موږ په جی سره، او جی برابر دی ګوره ګریویټیشنل فورس پر یونټ ماس، نو ګریویټیشنل فورس ډیوایډډ بای ایم، چې ته یونټ ماس والې په دې باندې څومره فورس اپلای کیږي. صحیح شوله؟ که فرض که دا ار دی، دا بری بورډ دې سایډ باندې ما یو ابجیکټ واخیسته، نو چې په دې دا ابجیکټ ما فرض کا 1 kg واخیسته، یونټ ماس مو واخیست، نو چې په دې باندې څومره فورس ته اپلای کوي، نو په دې پوینټ به د دې ارت دا دا به ګریویټیشنل فیلډ سټرینث ویلی کیږي. بل د ویلیو اف جی از اکول ټو د ګریویټیشنل اکسلریشن that are equivalent but are not the same. اوس د دې جی دا ویلیو چې کوم ګریویټیشنل فیلډ سټرینث دی وایي دا به برابري د ګریویټیشنل اکسلریشن یا اکسلریشن ډیو ټو ګریویټي، او د دې ویلیو زموږ سره 9.8 ده، وایي دا به دا دواړه برابر دي. they are equivalent but are not the same. دا equivalent دي خو سیم نه دي.
ځکه که تاسو عام د دې ویلیو ته خیال وکړئ چې کوم ګریویټیشنل اکسلریشن موږ په دې جي باندې ظاهروو که نه د دې دا ویلیو 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر ده او د ګریویټیشنل فیلډ strength هم 9.8 نیوټن پر کیجی ده. نیوټن پر کیجی یا میټر پر سیکنډ دا یو بل ته کنورټ کیږي که نه برابر دي. نو وایي دا دواړه څه دي دا اکیولنټ دي خو سیم نه دي. سیم ولې نه دي؟ لکه ویلیو ته تاسو خیال وکړئ دواړه 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر دی یا 9.8 نیوټن پر کیجی شوله، خو دا څه دي سیم نه دي. سیم ځکه نه دي که فرض که یو باډي فرض که په ریسټ کې شوله، لکه فرض که دا بلب شوله یا دا تاسو په دې بوک کې هم داسې ویل چې تاسو یو آبجیکټ هنګ کړی دی که نه سسپینډ کړی دی، دا بلب دی فرض که نه. اوس دلته خیال وکړئ اکارډنګ ټو نیوټن سیکنډ لا چې کله په باډۍ باندې نیټ فورس زیرو وي صحیح شو، نو دا باډي کې به اکسلریشن صحیح زیرو به وي. چې په باډۍ کې اکسلریشن زیرو شو نو ډبلیو از ایکول ټو موږ خو ام جي ویلی ډبلیو از ایکول ټو ام جي. او کله موږ ویلي وو چې که فرض که دا ای به د جي د کله برابري چې کله تاسو یو آبجیکټ څه کوي سم هایټ ایچ ته وښیئ د ځمکې نه په سم هایټ باندې شي بیا به ای د جي برابري. اوس دا پس دی که نه د ځمکې نه به سم هایټ دی، نو دلته به اوس د جي ویلیو څه شي زیرو به شي، نو د باډي ویټ زموږ سره څه شو زیرو شو. باډي ویټ زیرو دا خو موږ ویلي چې ویټ کین ناټ بي زیرو، زیرو ویټ هېڅکله هم نشي کېدلی. نو لحاظه په دې دوران کې به موږ څه اوس اپلای کوو ګریویټیشنل فیلډ strength به اپلای کوو. ګریویټیشنل فیلډ strength څه ته وایي چې ګریویټي فر یونټ ماس کله په یو باډي باندې څومره ګریویټي وي هغه په یونټ ماس باندې ډیوایډ کوي، نو دا به تاسو له څه درکړي تاسو به دا ګریویټیشنل فیلډ strength ویلیو درکړي. بل دی فیلډ فورس. فیلډ فورس به څه ته وایي a non-contact force that act on the body whether body is in contact with earth or not is called field force. field force په دا څه دی دا نان کنټیکټ فورس دی. که فرض که یو باډي د ارث سره په کنټیکټ کې او که نه وي نو دا هغه فورس دی چې کله د ارث په بله باډي باندې اپلای کوي، خو که د باډي د ارث سره په کنټیکټ کې او که نه وي نو دې ته به څه وایي دې ته به فیلډ فورس وایي. بل دی ویټ چینجز وذ لوکیشن. په ویټ کې بعد څنګه چینجز راځي که ته په د هغې په لوکیشن کې چینج راولي. لکه د ارت ته تاسو خیال وکړئ ارت موږ جنرال سپیر شیپ والو، خو دا سپیر شیپ نه ده، دې کې ځینې ځای کې ماونټین دي ځینې ځای کې ټرنچز دي. ماونټین چې کومه دی دې ته اوس تاسو خیال وکړئ دې هایټ څه کېږي سیوا کېږي د سنټر نه، او په ټرنچز چې کوم دا خندقونه دي ژور ځایونه دي نو په هغه کې ریډیس څه کېږي کمیږي که نه. که دلته تاسو خیال وکړئ دلته ریډیس ډېر زیات سیوا دی او دلته ریډیس څه دی ډېر زیات کم دی، نو په دې کې په دې دوران کې څه راځي چینج راځي په ویټ کې چینجز راځي که نه. په ویټ کې چینجز راځي نو ځکه موږ په ګریویټیشنل فورس هم داسې ویلی چې کله په آر کې چینج راځي نو ګریویټیشنل فورس به څه کېږي کمیږي او ډبلیو از ایکول ټو ام جي برابر دی. نو بیا به چې جي ویلیو کمه شوله نو لحاظه ویټ به هم کم شي که نه. نو ویټ زموږ سره برابر دی چې ماس ټایم ګریویټیشنل فیلډ strength. په دې کې به اوس موږ د ویټ ډیفینیشن ماس ټایم ګریویټیشنل فیلډ strength ځکه کوو که فرض که زه ګریویټیشنل اکسلریشن وکړم ګریویټیشنل اکسلریشن نو بیا به د ای چې کوم ویلیو دا خو زیرو کېږي، چې ای ویلیو زیرو شي نو هغه خو موږ نه اخلو که نه، نو موږ به ګریویټیشنل فیلډ strength اخلو. نو ګریویټیشنل فورس د څه برابر دی اف جی از ایکول ټو جی ام ناټ او ام یو ډیوایډ بای آر ای سکویر. اوس اف جی خو ډبلیو برابر دی او ډبلیو د ام جی برابر دی، نو دا دواړه ایکویشن څه کوي کمباین کوي، چې دا کمباین کړم نو جی ام ناټ ام ای ډیوایډ بای آر سکویر او په سبسکرپټ کې ای او از ایکول ټو ام ناټ جی ام ناټ بای ام ناټ څه کینسل شي صرف دلته څه پاتې شو جی پاتې شو، نو جی از ایکول ټو کیپیټل جی ام ای ډیوایډ بای آر ای سکویر شله. اوس خیال وکړئ دا ګریویټیشنل فیلډ strength به په څه خبرو ډیپینډ کوي په جی باندې. جی خو یونیورسل کانسټنټ دی، ماس اف ارث دا هم کانسټنټ دی، صرف آر څه دی دا ویریبل دی ځکه چې په یو ځای کې د آر یو ویلیو ده په بل ځای کې بدل ویلیو ده. نو که تاسو خیال کوئ ګلیلي چې کوم ایکسپریمنټ کړی و د پیسه ټاور هلته هم دا خبره کړې وه چې آر یو آبجیکټ به صحیح دا به په سیم اکسلریشن باندې ځمکې ته لاندې راځي، نو هغه د دې نه دا راځي ځکه چې دا جی په خو په دې دریو خبرو ډیپینډ کوي که نه. خو دا دوه کانسټنټ دي صرف آر دی، نو که فرض کړه ډسټنس تاسو یو شانته وساتئ که به هیوي آبجیکټ لاندې راچوئ او که لایټ آبجیکټ لاندې راچوئ دواړه به په یو شانته ټیم په یو شانته اکسلریشن باندې لاندې راځي. بله
که تاسو مون ته لاړ شئ یا بل یو پلانټ ته نو جی خو کانسټنټ دی هلته به دغه ابجکټ ماس پوټ کوي او د هغه ریډیس به پوټ کوي د سنټر نه چې کومه فاصله ده نو جی ویلو به تاسو له درکړي. اوس د دې جی دا ویلو کالکولیټ کوو نو ماس اف ارت خو موږ له راکړی 6 کراس 10 پاور 24 kg او ریډیس اف ارت راکړی دی 6.4 کراس 10 پاور 6 میټر دی او کیپیټل جی قیمت خو 6.67 او کراس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کیجی سکویر دی. دا ماس اف ارت او ریډیس اف ارت او ګری جی دا ویلو په دې ایکویشن کې پوټ کوي. په دې ایکویشن کله دا پوټ کو د کیپیټل جی قیمت 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کیجی سکویر ملټیپلایډ بای ماس اف ارت خو د 6 کراس 10 پاور 24 kg او ریډیس اف ارت 6.4 کراس 10 پاور 6 میټر او هول سکویر بشي. اوس دا 6.67 چې د 6 ضرب شي دا به 40.02 درکړي دا پر کیجی سکویر او کیجی دا به کینسل اوټ شي صرف پر کیجی به پاتې شي او نیوټن میټر سکویر په خپل ځای شي او لاندې په 6.4 باندې هول سکویر ځان لوالی او په 10 پاور 6 چې دی چې دونی 12 او میټر سکویر باندې په خپل ځای بشي. اوس دا میټر سکویر باندې میټر سکویر سره کینسل اوټ شي دا 10 پاور 13 دی دا 10 پاور 12 دی دا 12 پاور دا 10 پاور 13 د شم لیکلی چې لیکم چې 10 پاور 13 او دا به برابر شي د 10 پاور 12 او ضرب 10 پاور 1 نو دا 10 پاور 12 باندې 10 پاور 12 سره کینسل اوټ صرف 10 پاور 1 به پاتې شي او نیوټن پر کیجی. اوس چې دا 40 او چې دا تقسیم کوي په 6.4 هول سکویر باندې دا به درکړي 0.977 او اوس کار کوو دا پوینټ رایټ هینډ سایډ ته وړو چې رایټ هینډ سایډ ته وړئ نو 10 پاور به اوس یو کمیږي نو 9.77 میټر پر سیکنډ سکویر بشي. خو اوس دا راونډینګ اپ ډیټا کوو دا دوه ډیجټ ته راوړو چې دا 7 زه ډراپ کوم نو دا 5 نه غټ دی دا ورپسې څه به یو څه شي انکریز شي 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر به راشي ځکه چې نیوټن پر کیجی څه برابر دی د میټر پر سیکنډ سکویر برابر دی.